ايوه سوري. اوكي انت ستة شوية برتقال فراولة ما يجي بعدين كل شيء كده يجي كله ان شاء الله مضبوط. اوكي هذا في شو بعد زبون ما في شو بعدين ضرب ايوه شوف هذا سيكشن مكرونة تعال عصيرات ये चाचा मुझे लेके जाए चाचा मुझे ऐवा ऐवा रो मकरोना रो मकरोना मकरोना कैसा वो इजलेस है आप शहर का पाशर यूट्यूब को ये यूट्यूब ले और थी खान तक है ना खबरें खाओ क्या ना तो कुछ चालक पते जी की पाशा 1 2 3 हाँ كده خبري كوا كنا لورنس ما هو هو يا كنا وال لورنس بس هاي سر خبر خبري نا نادي انا تاريخ اكسباير نہیں دی لکھ لے اسمه ڈسپلے میں سلیٹ ٹولے برابر کرے او خو پٹو صحیح ہے کھیٹا میٹا بغیر ہے کھیٹا پر کٹا کڑی دا خوراک مرا دے لا دے خیر کی ہا پدی کار کی بس کھیٹا کٹو بولے کار دے میں کار دے کم دے سڑیا تیار دے او پڑے سار راضی سے کر جا رہے مشن شو سڑیا مزیدہ چتی ڈیوٹی دے راضی بھوٹان پائلش کے سر دا سیکشن چیرے کنا دے کی بکار کے نخرو پشان نمس دا چلو نے او نور سنشتے دی ورجو دا پکور شو کو سوی روز فور لیف فور لیف نما فی روز کاسمیٹکس فور لیف شو فور لیف ویدا فور لیف کی دا سوائے نو دوسری بسے او چر دے زبون و شوئی نو رہا ہے سارا چنے کی دیم من دیو یہ اوزو بیس سب دا ہوئی ویدا فور لیف کی دا دا دے हाँ भाई दादी लगा चल तो जबून राशि हुई नहीं ब्या خپا کیږي او کنه په دې تصویر مشهور باندې خځې مونږ راځي دا پاغلا غلا او باسو مزګه مارکیټ کې او سر په چبلې یا کابلې یا الله دې خیر دي او شو دې کې جمعه په باقي زیاده ولا شو پی پی ترو ریکارډینګ دې او دا چې دلته بدا الته به وکي کې بس دا به بیا راځي دا به زه وړم کنه دا هو دا بولانا کلاس